ویدیو د ټاپک څخه وړاندې لومړی تاسې د ویدیو دا کوچنی کلیپ راسره وګورئ تر پایه. زه د ماتې لپاره نه یم زېږېدلی، که ټوله دروازې بندې هم شي زه به خپله لاره جوړوم. زما باور ګرانو ملګرو، دغه کومه ویډیو چې تاسو ولیدله دا د اے آی په مرسته جوړه شوې ده. دې ته ویل کېږي موټیویشنل سپیچ ویډیو. دا چې څرنګه کولی سو پر پښتو ژبه کې هم دا ډول ویډیو ریکارډ کړو، طریقه درته درښایم. دغه ویډیوګانې که چیرې تاسې جوړه کړئ او بیا یې پر فیسبوک او یا هم ټیک ټاک باندې اپلوډ کړئ، دا ډېر زر وایرل کېږي. طریقه خورا اسانه ده. راځو دې ته چې څرنګه کولی سو جوړ یې کړو، مګر له هغې څخه وړاندې که چیرې زموږ دا ویډیو معلوماتي وي یو لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ دپاره یو ښه کمنټ وکړئ. ګرانو ملګرو، راځو د موبایل سکرین ته همدا طریقه سټیپ بای سټیپ له تاسو سره شریکوم. ملګرو، همدې دپاره تاسې راشئ پر خپل موبایل کې یو براوزر را خلاص کړئ، په پورته سر چې لټون برخه کې ولیکئ voiceover. دغه ویب سایټ لینک به زه د ویډیو په ډسکرپشن کې ورکړم. کولی سئ ډېر په اسانۍ همدې ویب سایټ ته راسئ. په دې ځای کې به تاسو دغه پرامپټ ورکړئ کوم چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. بیا هم وایم هر هغه څه چې زه ورڅخه پر دې ویډیو کې استفاده کوم د ټولو د ترلاسه کولو لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. د لږ ځنډ انتظار وروسته تاسو په دې ایرو آپشن باندې کلیک واخلئ. تاسو چې کوم تصویر غواړئ دا به پر دغه ډول باندې جوړ او ډیزاین سي. اوس راځو همدا ډاونلوډ کوو. په تصویر باندې کلیک واخلئ، لاندې د ډاونلوډ آپشن درکوي، دا سیو ټو فون کوئ. په دغه ترتیب سره کولی سئ یاد تصویر خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. اوس راځو له همدې څخه موږ یوه ویډیو جوړو. څنګه یې جوړو؟ تاسو به راشئ پر خپل موبایل کې به د چټ جی پي ټي په نوم اپلیکیشن را خلاص کئ. پر دې ځای کې به ولیکئ. ګرانو ملګرو، پر دغه ډول باندې لیکل ورکړئ کوم چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. ویډیو پرامپټ سپیکینګ ان پشتو وید کانفیډنس ډایلاګ 1500 لغاتونه یا هم 500 لغاتونه. په دې ترتیب سره یو ځل بیا راسئ پر خپل موبایل کې براوزر را خلاص کړئ، په سرچ کې ولیکئ پلو اے آی. کولی سئ دا ډول ویډیوګانې په ګوګل VO3 کې هم جوړې کړئ. هغه ما تاسو ته په تېره ویډیو کې معرفي کړی و، خو دغه طریقه لږ اسانه ده. راځو زه همدا کاروم. دلته به تاسو راسئ، په دې کریټ آپشن باندې به کلیک واخلئ. دلته په ویډیو آپشن باندې کلیک واخلئ، ټیکسټ ویډیو. دې آپشن د کلیک کولو وروسته په دوهم آپشن انتخاب کړئ، فریم ټو ویډیو. د دې د انتخاب نه وروسته یو ځل بیا په پلس آپشن باندې کلیک واخلئ، اپلوډ انتخاب کړئ. هغه تصویر کوم چې تاسو همدا اوس ډاونلوډ کړ همدا انتخاب کړئ. لکه مختلف تصویران کولی سئ په همغه یو پرامپټ په مرسته باندې جوړ کړئ. دا د انتخاب نه وروسته په کرپ سیپ آپشن باندې کلیک اخلو، دا به دلته اپلوډ سي. په لاندې خانه کې دا کوم لیکل چې تاسو د چټ جی پي ټي څخه را کاپي کړل همدا پیسټ کړئ. په دې ترتیب سره اوس راسئ په دې ایرو آپشن باندې کلیک واخلئ، لږ انتظار وکړئ. د یوې دقیقې وروسته دغه ویډیو جنریټ کیږي. بیا کولی سئ خپل موبایل ته ډېر په اسانۍ سره را ډاونلوډ کړئ. بیا هم وایم ګرانو ملګرو، دغه کوم پرامپټ یا دغه کوم لینکونه چې د ویډیو کې ما ترې استفاده وکړه دا ټول د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود دي. د لږ ځنډ انتظار وروسته ستاسو ویډیو جوړیږي. د ډاونلوډ دپاره پر ویډیو باندې کلیک واخلئ، پورته آپشن انتخاب کړئ او دلته اوریجنل سایز کلیک کړئ. د کلیک کولو وروسته په سیو آپشن باندې کلیک واخلئ، نو یاده ویډیو به ستاسو د موبایل ګالرۍ ته سیو سي. ګرانو ملګرو، دا هغه طریقه ده چې په مرسته به تاسو وکولی سئ لا ښې ویډیوګانې خپل ځان دپاره جوړې کړئ. طریقه خورا اسانه وه. د چټ جی پي ټي په مرسته کولی سئ پرامپټ ولیکئ او د فلو اے آی په مرسته بیا یاد پرامپټ کولی سئ پر ویډیو تبدیل کړئ. کوم اے آی ماډل چې ما پر دې ویډیو کې استفاده کړ د ټولو لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. لیدنه ورڅخه وکړئ او خپل مدل همدا اوس پیل کړئ. میلاویږو به پر بله راتلونکې ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.